دا کلام چې کوم تاسو ته پیش کوم دا دغه وخت کلام دی چې کله غنی بابا په انګلستان کې سبق وی او خپل پلار عبدالغفار خان باچا خان ورته یو خط لیکلو چې ډیر د ګلون ډکو دا غیب په جواب کې غنی بابا دا خط د نظم په شکل لیکل دی کوم چې زاس روان دي کوم او دغه وخت کې باچا خان په جیل کې بندي او هغه پلار دا خط لیکلو تاسو یې موري ستا خطون ټول زما سر ته پراته دي زیل ولم هر شپه دوبار دوبار کل خاندم کل جانم لی بنیم اے زماپ بن کی پروت غریب پلارا اے زماپ بن کی پروت غریب پلارا نئی غریب تڈیر لوی اوچھتے مصیبت تیستا عزت تا عزت دارا خدای برا ہم وہ پتا باندی لکڑے بلخزوے بائی وہ قتل ستا دپارا چپتا کی کم جو ہر دماغ کی نیشتا ستانے کئی زما بدے دوڑا بیشمارا ستانے کئی زما بدے دوڑا بیشمارا د کاروان پنه غلار زه زکوب سلم لکا او خواب محارا ستا دسل فواری ڈکی دی دامینی زمازر اچ کو ہے نا لری او دارا وہم منڈ تا پسی خود تو ہم لارے ستا ایلا ایلا دخپو غبارا پروانشتا کپ منڈو منڈو مڑشم فقط ستا او دخپل قام دنم دپارا فقط ستا او دخپل قام دنم دپارا فقط ستا او دخپل خام دنم دپارا